السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم کتن کو زم استاسو اور استاسو قربا بلا فقیر کتن کو لک سنگ استاسو پتہ دچ پیغام ٹی وی مختلف اہل ظریفی یو ددن نشر اشاعت د پارا مختلف پروگرامات ناقد کی الگ لڑکی یو زل بیا استاسو د پارا یو بل زنگڑے پروگرام راوڑے چی پدی پروگرام کی مون سرا مشایخ علماء کرام مفتیان صاحبان نستے کی دا وینا مون سوالنا پختو دا وینا حل قران او حدیث کرنا کی غول دا محل سرا سٹوڈیو کی دا حج پدی مبارک روز کی ډیر محترم فضیلت شیخ فضل احد حفظه الله ورعانا استے کی شیخ محترم پروگرام خیر لاست. جزاک اللہ خیر. اللہ ہم دا جہود قبول مبروک کا او اللہ دې دغه شان امت ته د قران او سنت ته رانا نور معامه کی چار چا ته پخپل جبا کی دا الله او رسول دا خبرې د دین د تفصیلاتو پیش. جزاک اللہ خیرن بارک اللہ فیک. کتن کو تاسو ته پته راځي چې زمون خواري او کوشش دا وی چې الہم فلہم مهم سوالات د مشایخ مخه تکیدو او دا غوینه حل قران او حدیث پرانا کی وغړو. شیخ محترم سوال راغلی چې کله محرم مزدلفه ته ورسیږي نو باید چې دا محرم څوک. الحمدللہ دا حج په موضوع باندې زمانہ مخکې نور مشایخ کرام ګڼ پروګرامات ریکارډ کړی دي او پاغه کې دا حج اهمیت او دا حج هغه خیرونه او برکات او فائدې او ګټې هر څه واضح شوی. دا حج د ادایګۍ په امورو کې یو دا غټه خبره ده چې حاجی کله د عرفات نه را واپس شي نو دې راځي مزدلفې ته. نو په دې کې باید چې دې څه وکړي نو زمونږ د ټول اهل اسلام نارینه زنانه لپاره محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د رب العالمین د طرفه یو ماډل او نمونه مقرر شوی. هغه زمونږ د مانځه په امورو کې هم یو ماډل او نمونه ده او هغه زمونږ د روژې په امورو کې هغه زمونږ د حج او زمونږ د عمرې او زمونږ د ژوند د هرې شعبې په باب کې الله فرمایي لقد کان لکم فی رسول الله اسوۃ حسنه. یقینا شته دی ستاسو لپاره په رسول د الله تعالی کې نمونې د تابعدارۍ ښایسته ښایسته. نو هغه تابعدارۍ نمونې موږ تاسو له پیژندل پکار دي. نو په دې موقع باندې د صحیح البخاری ګڼ شمېر احادیث مبارکه او داسې د نور کتب حدیث هغې نه دا خبرې معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تر غروب آفتاب پورې عرفات باندې و. بیا چې کله انور پریوته نو د هغه ځای را روان شو. کله چې به رش او ګڼه وه نو په هغه ځای کې به لږ په دمه مزل باندې راتلل او چې کله به رش او ګڼه نه وه نو بیا به تیز راتللو او خلکو ته په لاس باندې اشارې هم کولې چې ښه په آرام او سکون اطمینان سره راځئ. شور غوغا جوړولو نه خلک منع کول تر دې چې بیا یو ګاټۍ په دې لاره کې راتله. هغې ته چې کله نبی صلی الله علیه وسلم راورسید نو هلته د لارې نه په سایډ شو. دا آداب هم دي چې کله انسان قضای حاجت کول غواړي تش اودس ماته یا ډکو اودس ماته نو په سایډ شي. نو نبی صلی الله علیه وسلم سره دغه وخت کې په اوخه د هغې باندې اسامه رضی الله عنه ورسره و. هغوی نبی صلی الله علیه وسلم ته خدمت لپاره اوبه د استنجا او اوداس هم فراهم کړې وې. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله دغلته تش اودس ماته وکړو بیا دوی ته اوبه ور واچولې او داسې وکړو. خو هغه اودس خفیف وکړو مطلب اعضای وضو یو یو ځل وینځل او د هغې نه پس ته اسامه رضی الله عنه دا سوچ کوي چې چونکې ټیم د مانځه نور خو هلته په عرفات کې پرېوتې دا خو اوس کافي مزلو پسې وشو ډیر وخت تیر شو او د ماښام مونځ خو مخکې نه ټیم داخل شوی. نو نبی علیه السلام ته وایي الصلاة یا رسول الله. نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي الصلاة امامک مونځ به مخکې زیستا کې ادا کی. نو بیا نبی صلی الله علیه وسلم چې کله مزدلفې ته راورسېده نو مزدلفه کې لاول هغوی د ماښام دپاره اذان وایه. اذان چې کله هغه وخت کې وشو نو بیا جمع د اقامت نه پس ته ودرېده او د ماښام مونځ ادا شو. بیا د هغې نه پس ته خلکو خپل خپل څارو باندې چې کوم څه سامانونه سو هغې ځای ځای ته کړو. نو دوباره بیا اقامت شو او د ماخوستن مونځ شو. ځکه نبی صلی الله علیه وسلم او اصحاب د هغې چې دغه عرفات نه نمر پریوته سره روان شوي نو هلته تقریبا اوس وخت کې چې خلک ځین دغه یوه نیمه دوه ګنټې ټایم پکې لګي کافي مسافت دی او بیا رش او ازدحام هم وي. نو خو ناوخته ټایم باندې لکه رسیدلی دي. د ماخوستن ټایم داخل شوی
نو پاغی کی لاول د ماخام مز اذان او اقامت سره او بیا وبسی سامانونه سنبالول بیا وبسی د ماخستن مز په بل اقامت سره د دوه منځونه په یو ځای باندې وکړو بیا دا غی نه پستا سو نور هغه وخت سره تقاضی سره مصروفیات هغه وکړو بازی زویل ازار او ته مسائل بیان کړو بیا پکې نبی صلی الله علیه وسلم وده شو د نبی صلی الله علیه وسلم اسوه حسنه پکې دا چې په دغه شپه باندې خوب لا هم ټیم ورکول پکار دی دوی د کېدل نفس ته چې بیا د سحر د اذانونو نه لګ مخکې ټیم کم ټیم چې هغه ته الله د پاسې د توفیق ورکړي را پاسې درې او بیا د خپل هغه تهجد یا د شپې چې کوم آخرنی مونځ وتر د نبی صلی الله علیه وسلم هغه شوی دی د هغې نه پس ته بیا د سحر را ختو ټیم سره چې څنګه سبا را وخیږي په دغه ټیم باندې اول وخت کې لومبی د سحر مونځ کړی بیا چې د سحر جمع وکړه نو حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مزدلفه کې مشعر ته راغی مشعر حرام اوس هغه ځای دی چې کوم باندې عین دا جومات جوړ شوی دی د مزدلفې چې کوم جومات دی دا په هغه ځای جوړ دی چې کوم ځای ته زموږ ستاسو د ټول امت اسلامي رسول محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم راغلی وو دغه ځای کې هغې بیا انتظار وکړو تر نور خاطر نه لږ قبل ټیم پورې چې ښه هغه تیاره ختمه شوه په دغه وخت کې نبی صلی الله علیه وسلم د الله تسبیحات حمدونه او ثناګانې ویلې سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله والله اکبر دغه شان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده دا دعاګانې ویلې نور اذکارې کول تر دې پورې چې شپه یې په دغې ترتیب باندې تر هغه د سبا مانځنه ښه رڼا کېدو پورې تېره کړه نو د نور خاتنه بیا لږ مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم را روان شو او هلته نور خاته پورې انتظار ونه کړ لکه څنګه چې به مشرکینو په هغه زمانه کې د نور خاته انتظار کو هغه انتظار یې ونه کړ بلکې د هغې مخالفت یې وکړو مخکې را روان شو نو چې بیا مخکې را روان شو نو بیا مخکې د جمراتو تفصیلات راځي چې به انشاءالله مخکې سوالاتو کې حل شي نو دا هغه مختصر د نبی صلی الله علیه وسلم شب گزاري په مزدلفه باندې جزاک الله خیر بارک الله فیک شیخ محترم که په دې باندې نظر واچوي چې مزدلفه کې د شپې تیرول حکم څه دی مزدلفه شپه چې دا نو د دې په باره کې د اهل علمو ګڼ اقوال دي لکه ابن باز رحمه الله او نور اهل علم دا غي یو مجموعه را جمع کړی دا ځنې اهل علم اغي دا خبره کوي چې دا د فرایزو داسې نه دي چې لکه رکن د حج دی نو لهذا که وقوف په مزدلفه او شپه په مزدلفه د چا نه فوت شو نو دسی به یې لکه چې رکن د حج ته پاتې شو او رکن د شی چې کله د چا نه پاتې شو نو مطلب دا وی چې دا ونه شو او دویم قول دا راخسته دی چې د ځنې اهل علم او دا د جمهور رایه ده د جمهور اهل علم نظر دا چې دا واجب ده خامخا حاجلا حج کوونکي زنانه او نارینه دواړو لا ضروری ده چې دا شپه تیره کی په مزدلفه کې او دا په حکم د وجوب کې ده او دریم قول دا راغسته چې نه دا سنت ده مستحب مرتبه کې ده که وشو وشو که ونشو نو څه نقصان پې نشته خو لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ د ټولو لپاره یو لوی راهنما او رهبر د اسلام دی نو دلته ګڼ اهل علمو دا دلیل نیولی چې نبی صلی الله علیه وسلم چې راغلی وو حج ادایګۍ دپاره نو په هغې کې په مختلف مقاماتو نبی علیه السلام فرمایلی وو خذو عنی مناسککم زما نه د خپل حج احکام واخلئ نو هغوی دلته شپه تېره کړې ده لکه څنګه چې مخکې سوال کې وویلی شو نو چې شپه تېره کړم دا شپه تېرول دلته د واجباتو نه دي او دویمه خبره چې ځینې اعذارو په وجه باندې چا چا ته سره رخصت دی هغه به انشاءالله وروستو سوالاتو کې راشي خو بغیر د سیسا عذره دلته شپه تېرول ضروري دي واجب دي لهذا دا کار به انسان کوي چې حج لیکله الله سعادت نصیب کو نو دلته په مزدلفه باندې شپه تېروي
جزاک الله خیر بارک الله فیک. شیخ محترم بل سوال دی، غدا که څوک د مزدلفه په ځای باندې بل ځای ته لاړ شي نو باید د انسان څوک؟ کله کله واقع داسې کیږي او دا په ډېرو مقاماتو باندې کیږي، ځکه چې کم زمونږ د دې اطرافو نه، پاکستان یا نورو ممالکو نه خلک راغلي هلته او رش ګڼه ګوڼه ډېری، او مخکېنی احکام د حج هغه نه زده کړي، په طریقې کار باندې نه پویا، نو هغه خوار ډېر کړی چې وشو چې د یو ځای په ځای باندې بل خوا لاړ شي. اوس چې دی بل خوا لاړ او هغه شپه د مزدلفې د دننه فوت شوه، نو په دې کې او په ده باندې څه دم وغیره لازمیږي که به نه لازمیږي؟ نو کله چې دی په دغې شپه پرېښودو کې خپله قصوروار نه دی، یعنی خپل جهد او کوشش او کړاخې کړی، نو په دې کې د ابن باز رحمه الله فتوا دا ده چې الله دا فرمایلی فتقوا الله ما استطعتم، د خپل الله نه ویریږئ دومره چې څونه ستا په وس کې. نو که دې انسان دا کوشش کړاخ کړی دی چې زه هغه خپل مطلوبه ځای ته ځان ورسوم چې کوم زمانه شریعت غواړي، خو لاکن نه دی رسېدلی، بل خوا تلی خطا شوی دی، نو په دې وجه ده چونکې هغه خپله ذمواري د خپل وس مناسبه دا کړې ده، نو لهذا سپی نشته. او خطا د امت ته الله رب العالمین عفو کړی هم ده، لکه څنګه چې په نور ګڼ شمېر احادیثو د صحیح بخاري مسلم او داسې نور کتبو کې راغلي چې الله رب العالمین د دې امتینا خطا او نسیان دا دواړه معاف کړي. نو لهذا په دغه صورت کې چې انسان خطا شو په ده باندې څه نشته. جزاک الله خیر بارک الله فیک. شیخ محترم سوال دغه ده چې ځینې خلک د نیمې شپې د وزي بغیر د وزر د دې خلکو څه حکم؟ نو ګوره، چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه واضحه شوه چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم مزدلفې ته راغی او بیا په هغې کې ټوله شپه تېره کړه، تر دې پورې چې نبی صلی الله علیه وسلم د سحر لمونځ په کې په اول وخت باندې وکړو، او بیا د هغې نه پسته مشعر حرام ته راغی او هغه ځای کې د الله ذکر دعا تلاوت څه چې د وسه کېدی شو په هغې کې وخت تېر کړ، تر دې پورې چې نور راختونه لږ مخکې روان شو. نو دغه عمل چې دی پرېږدي په څه وجه پرېږدي؟ بغیر عذره د دې ترک کول دا ډېر لوی د نقصان خبره ده. یو خو په دې کې د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت پرېښودو عقوبت سره انسان مخامخ کیږي، ځکه چې د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه نه را نقل دي، الله ستاسو پیغمبر له د هدایت سنت مقرر کړی دي، لو ترکتم سنت نبیکم لدللتم، که تاسو د خپل پیغمبر طریقې پرېښود ګمراه به شئ. نو ولې پرېږدي؟ څه عذر دی؟ که عذر وي خو د هغې به تفصیل وروسته راشي، چې عذر نشته دی ولې پرېږدي؟ نو دا دې غلطي کوي، او د دې غلطۍ په نتیجه باندې راجحه خبره دا ده، اگر چې د بعضې اهل علمو نظر دا دی چې انسان په دغې مزدلفه باندې لږ وخت دپاره هم ورغې وقوف یې وکړو، نو په ده باندې بیا په تلو کې څه نشته اگر که بغیر عذر ځي، خو لاکن د الله د رسول هغه طریقه د انسان پرېښود او دغه یو واجب کار و، او څه عذر د پرېښودو ده سره نه و. نو د اهل علمو جمهور دا اتفاقي خبره ده چې هغې وایي کله په ترک د واجب د انسان نه وشي په حج کې، هغه به دم ورکوي. دم په دې ځای کې څه شی دی؟ چیلې یا ګډ دی حلال کی، او که چیلې ګډ اخیستلو پیسې ورسره نشته، نو بیا د هغې په مقابل کې روجي ونیسي درې ورځې، او که بالفرض خوراک شکل سره دی دا خپل جرمانه ادا کوي، نو شپږو مسکینانو ته نیم نیم سوع خوراک ورکول دي، په دغې باندې بیا د غاړه ازادي دی شي. جزاک الله خیر بارک الله فیك. شیخ محترم که د عذر د وجې نه وځي د هغې به څه حکم وي؟ دا کوم داسې احزار دي چې انسان کولی شي چې دا عذر د دې وجې نه سړی ووت؟ الله رب العالمین زمونږ د دین کې مونږ ته دا ډېر سهولیات را نصیب کړي دي، زمونږ د مختلفو اعذارو لحاظ زمونږ په دې اسلام کې الله رب العالمین مونږ له هغې کې یو گنجایش د فراخۍ او وسعت را کړی دی. نو که ستاسو خیالي د ټولې دنیا خلک مسلمانان دې عظیم فریضې دپاره څوک د فرض په شکل ادایګۍ له راغلي، څوک د نفل سعادت حاصلولو لپاره راغلي، نو هغه په لکهاو خلک کې او هغه ځایونه چې دي کوم کې چې دي د عباداتو د الله دپاره راجمع کېږي مشاعر، هغه تنګ محدود ځایونه دي، او بل دا چې دا کم راجمع کېدونکي دي نو دې کې هم ګوره د خلکو هغه حالتونه بدل بدل دي. نو د دې وجې نه اسلام په دې کې دا اسانتیا پرېښودې ده چې کوم اعذار والا خلک دي نو هغې ته د مخکې نه د تلو رخصت شته،
لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم جکره نه ما خوستن منځو کو نو اغه نه پسته نبی صلی الله علیه وسلم لا دا غی په بیبیانو کې او بیبی اغه راغله اغه وته فرمایل یا رسول الله مال اجازه ترا کزه کزه درانه ما او تل شما نبی صلی الله علیه وسلم غیل اجازه ورکو دغه شان اسماء رضی الله عنها دا نبی علیہ السلام خینی اغا د خپل غلام سره تلی وا نو اپو مانزه باندې الته د ما خستن د مانزه نه پسته ودری دا په نفلو او تپوس د خپل غلام نو کو هل غاب القمر ایا سپوږمۍ پریوتی د لسمی ناغي وته چې نه لانه د پریوتی نو بیا په مانزه باندې ودری دا مونځونه کول تر دې بیا تپوس کوئی هل غاب القمر ایا سپوږمۍ پریوتا اغه وته نه لانه د پریوتی نو بیا په دریم ځل باندې بیا تپوس کو ناغي وته چې اوس پریوتا نو بس به وی راځي چې زوس او د یوې چې نبی صلی الله علیه وسلم د زنانو د پاره د سې اجازه ورکړو صحیح بخاری کې د عائشه صدیقه رضی الله عنها روایت کې مدار اغلی چې زنانو له نبی علیه السلام اجازه ورکړي زنانو ته یو خود دی وجنه چې هغه غنو غنو کې د دې تل راتل دي ته دشواری ډیره جوړي بل کله کله د سیمې د ماهواری په زنانو باندې راتل دا هم کې دي ناغي کې به رستو طواف حفاظت ده دا غی د وجی بیا کله لټ کېدل انسان باندې ډیر شي نو د دې وجینا د دې ته اسلام اجازه ورکړی دی چې دا د سپوږمۍ د پریوتلو نه پستا چې دا د نصف الليل وقت سره تقریبا کیږي د شپې د نیمې حصے د نیمې به مونږ اندازه د کم ځای نه کو نو هغه د دې نه چې کم ټیم غروب شمس شوی دی هغه ټیم او کم وخت کې طلوع فجر کیږي د دې دواړو تقسیم به وکړو په نیمه باندې بس کم ټیم راتلو اکا ټیم نیمه ده نو د نصف الليل نه بعد دغه ذوی العذار یعنی زنانا یا بوډاګان یا مریضان یا ماشومان کدی زینو تلی شي یا هغه څوک چې هغه د دوی نگران وي اگر کدی څه عذر په خپله نه لري روغ رمټ دی خو د دوی د سنبالښت او خدمت د وجې که زینو تلی شي او دی چې بیا لاړ شي نو دوی به څه کوي جمرات به مخ کی وشته شي قبل از وقت جمرا عقبه به په لسم ذی الحج باندې وشته لرستو بداغي وضاحت راشي نو آیا دی په دغه ټیم کې به وشته شي کنه شي نو اسماء رضی الله عنها دا خپل غلام وي چې مونږ خود شپې ډیر تورتم کې راغلی دی جمرا وشته او جمرې نه پسته مینا ته بیا لاړه یعنی مینا کې جمرا وشته بیا خپل ځای ته لاړل نو بیا رستو سحر اذان شوه د مز شوه دی د سحر د اذان او مز نمخ کی نو په دې باندې ګن اهل علم او زاهد فرمایلی دی چې انسان د داسې عذر په ټیم باندې که مخ کې لاړې نو د لپاره د نیمې شپې نه پسته د تللو اجازه شته او جمرات که پاغه ټیم باندې صرف دا جمره عقبه پکې ولي نو صرف دا ویشته شي او کم څوک چې لکه څه عذر نه لري نو هغه به په خپل ټیم باندې ولي چې وروستو بیان کې راځي. جزاک الله خیر بارک الله فیك. شیخ محترم سوال دی مشعر حرام کوم ځای ته وایي؟ ځای ته عین شته او کنه ورک دی؟ مشعر خو اصل کې ویل کېږي د پیژنګلۍ یو ځای نو د الله رب العالمین د دین د پیژنګلۍ چې کوم ځایونه دي هغې ته مشاعر وایي او به دې سره دا لفظ د الحرام دی نو مشاعر یعنی د الله د دین د پیژنګلۍ دا ځایونه ځینې په داسې ځایونو کې دي چې هغه په حل کې واقع دي لکه عرفات دا اوس په حل کې ده نو هغې ته مشعر وایي خو مشعر الحل دی او دا مشعر الحرام چې دی نو دا د الله د دین د پیژنګلۍ یو ځای مزدلفه ده خو دا په حرام حدود کې واقع دی نو ځکه ورته مشعر حرام وایي نو په معنا عام سره خو مشعر حرام دی ټول مزدلفې ایریا ته شامل او په معنا خاص سره چې هغه کوم ځای ته نبی علیه السلام راغلی و د سحر د مانځه نه پسته او د نور خاطه نه لږ قبل وخته پورې او په کې د الله یادول کول ذکر دعای کوله نو هغه ځای خاص په هغې باندې اوس جومات جوړ دی دا مسجد چې کوم د مشعر حرام دی دا د هغه نبی علیه السلام د ناستې او وقوف په ځای باندې دی نو په دغه کې انسان قبله رو کینی بس بهتره خبره ښه دا ده که اسانۍ سره تا ته کیدای شوه چې انسان لاول د مانځه د پاره هلته ځان ورسوي د سحرې مونځ به مو کړي او سحرې مانځه نه پسته به پکې ناستی ناستی تر دې چې د نور خاطر ته څه ټیم لږ پاتې شي مخکې به تېره وځي او که داسې نه کېده نو بیا
دا نه ده چې ګینې خامخا سرماتې لاسماتې دي انسان په دې باندې وکړي چې ولې زه خو به مشعر حرام ته ځان رسوم. نه، دا سنت په دې ځای کې پرې خودل د دې دپاره چې بل مسلمان نارینه زنانه په اذیت کې وانه چې دا بهتر ده اگر که سنت دې ځای کې پاتې شي. خو بیا دې ځای نه دا خبره هم معلومیږي چې زموږ په دین کې د اذیت رسانۍ نه ځان ساتنه څونه اهم شی دی. دا ډېره غټه خبره ده، تر دې پورې غټه خبره ده که نه چې د نبی علیه السلام نه د دې پوښتنه کېږي ای الاسلام افضل په مسلمانانو کې، اے ایو زویل اسلام افضل په مسلمانانو کې کم یو مسلم ډیر افضل خصلت والے دی. نو نبی علیہ السلام من سلم المسلمون من لسانه و یده، هغه مسلمان ډیر عظیم خصلت والے دی چې نور اهل اسلام دا هغه د لاس او د جبې تکلیف نه په امن. نو نور چاته امن ورکولو سره ته په بهترین مسلمانانو کې شمیرل کېږي او دا عظیم خصلت د اسلام دی. نو په کار ده چې موږ بیا په دغه ځای کې د رش او ګڼې ګوڼې د وجې د چا د عذاب او د تکلیف سبب نشو. نو مشعر حرام دغه مسجد دی، خو که ځای په هغې کې نه میلاوېده نو په هر ځای کې چې د عقوب موقعه میلاو شوه هلته روبه قبله انسان کینی، الله یاد کی، ذکر دعا وکړي، ځکه الله رب العالمین د عرف د مشعر حرام او مزدلفې په باره کې دا ویلي دي واذکروا الله کما هداکم، الله تاسو په هغې کې یاد کوي لکه څرنګه چې تاسو ته الله تعالی طریقه در ښودلې ده. نو په ضمن کې به دا یو خبره هم را په یاده شوه چې د الله د یادولو هغه خود ساخته طریقې چې کوم اوس نن سبا خلکو جوړې کړي دي چې هغه د الله د حبیب نه موږ تاسو ته ثبوت پانی نه دي ثابتې، هغې نه موږ په هر ځای کې ځان ساتو او خاص کر بیا په دغه ځای کې هلته خو به خصوصي ځان ساتو. لکه ډېر خلک لګې هو هو دا ذکرونه کوي، نو دا د الله رسول کم ځای کړي دې څوک پکې الله هو الله هو داسې کوي، نو دای کم ځای کې کړي. که دې ځای کې سوچ کو دا یا په دې الله باندې الټه پیخ وای او حال دا چې دې الله ها باندې خو الټه پیخ نشته، او یا چې کوم دې سره وو لګی او وو هم ورسره نشته، او دا څه دی د الله په یادونه کې تحریف دی، نو دا ډېر لوی ظلم دی. نو لهذا د الله یادول خو په هغه طریقه چې کوم موږ ته رانقل دی را نقل طریقی اغم دغدی چې سبحان الله وایا، الحمدلله وایا، لا اله الا الله والله اکبر وایا، یا نور کلمات چې مخکې مونږ ذکر کړو. جزاک الله خیرا بارک الله فیک. محترم کتونکو د مشایخ خبر تاسو اورئ، خاص کر د شیخ محترم او امید دی چې په دې باندې تاسو پوه شئ ډېر په ښه انداز او مدلل تفصیل سره. الله دې وکړي چې دا خبر تاسو په زړه کې راشي او دې تاسو فائدہ واخلئ. دا پروگرام اکثر ترسی تر راتلونکی پروگرام پورې مزر اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.